Bismillahir Rahmanir Rahim, Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na the Microsoft Excel 2016, the interested videos ra hazir dai. Saido, padhe video ke mung sakau next tab la switch ki guzaka che last video ke mung home tab complete kralo, padha video ke mung se de focus pa insert tab on. Tik to, no insert tab la kazar roshan padhe ke mung sa first chikum feature de aga pivot table de, no pivot table za filhal ne discuss kawal gorm, zaka che zem jo to sawal pa table bone position ya kana baad mein pivot table discuss ka usaido namung insert table ki khabar ek gura mode awal na ready made yo table jod kare matlab table na de khud data mein joda kare saido no yo sheet te dekhi mo data put kare do yo organization de age salary system de laka basic pay do house allowance medical allowance total pay do saido no let's suppose gura us pa dekhi table zede zem jode dena table jod she create kam zede de yo table no sabe wo ki padari jan ke chhe te to kha khavi single click کا یو سیل سلیکٹ کا او بیا روشه کریئیٹ ٹیبل مطلب دا انزرٹ لا روشه وبدی کی ٹیبل ونه چې څنګه کلک کی نو ګوره دغه د موسه څوکل یو ریجن په خپل دغه ایریا سلیکٹ کړو چې کومه ایریا وا ټیک تو نو تک یی چې زم مثال کماول غوړم زه د خپل خوخه ایریا سلیکٹ کول غوړم لیټ سپوز دا ټوټل پی دی پکې ماوی نو په خپل باندې ری سلیکشن د سی اورنج جوړ کا مودل تر روشه ګوره د موسه دا ایریا شو سیدو وخت دی موسه چې وو لاست کې چې کوم د موسه راو ایچ 14 پورې اوسېدو اوس د موږ سي جي 14 پورې راغلو نو ګوره کزه رینج دوپاره جوړ کوم مغه دوه ولرو چات کم نو ګوره اوس د موږ ستر 14 پورې راغلو ټیک ته د کی ګوره موږ د یو چیک لګیدل لون د مای ټیبل هیز هډر دې چیک مطلب دا چې مو د ټیبل هډر شته د هډینګ چې کوم برا سیریل نمبر د نیم د ډیزګنیشن و غیره و غیره ټیک ته نو ګوره کدا ټیک زئی سینه کوم ایکسل به مو ته په خپل باندې یو کالم روکی مطلب یو رو به روکی چې پغه کې به د هر کالم یو خپل هډینګ وی دو به خپل ریډی میډ نومې ورکړي وی صحیح دغه مو دا اوکی کړلو مو دل دو کالم 1 کالم 2 3 4 5 نو څه خوان نه کوي ځکه چې مو کوم هډینګ زو اغه لون دی رو کنسیډر شو ټیک ته مو کنټرول زیډ کړلو زه څه کوم دوباره دلته راغلم انزرټ لا او ټیبل باندې مې څنګه کلیک کړلو دا زل ټیک لګیدلې وی او رینج اسم دو رغسته بس هم دا ټیک دی چې څنګه مې اوکی کړو ودل دو د مو رینج چې کوم مطلب هډینګ زو اغه دو هایلایټ کړل ټیک ته نو ټیبل د مو سره په مایکروسافټ ایکسل کې فائدہ څه دو دا یو اسون فیچر دی چې دې په ذریعہ باندې موږ له ډیر اسونتیا ملوویږي څنګه اسونتیا لیټ سپوز یو کاسی چې موږ له مطلب په دې کې صرف مینیجر کوم کا سون دی هغه دې موږ له شو شي صحیح دو نو ټیبل موږ له پتا کې ګوره فلټرینګ روکړو فلټرینګ په هوم ټیب کې موږ دلته فلټرینګ چې کله به اپلای کړل نو موږ سبا داسې ډراپ ډاون لیستس راغلو صحیح دی هغه په تر باندې به موږ شي کولای شو اسینډینګ اورډر کې به موږ سورټینګ کولای شو ډیسینډینګ اورډر کې به موږ سورټینګ کولای شو وسرا به موږ فلټرینګ یعنی سرچینګ هم کولای شو اوس که یو کاسی چې موږ مینیجر کوم کا سون دی هغه ډیزګنیشن ولا صرف شو کنو دلته ټیک ته ګوره ډراپ ډاون دی په دا کلیک کت شی لیکلی سلیکټ آل زوی ته دا چیک ان چیک کوم زم چې سلیکټ آل دی ماوی جست مینیجر مولا شو کا اوکے مې کړو چې اوکے مې کړو د ټیبل نه جست مینیجر د موسه شو کړل نور ټول ختم کړل صحیح دو ګوره کا فلټر باندې دلته کلیک کوم زه وایم چې کلیئر فلټر فرام ډیزګنیشن نو دا به موسه او پاس خپل زیل لور شي فلټرینګ به ختم کی ودل دو ختم شو یو کاس کې چې اسې مثال مونږ ته هغه کا سون شو کا چې 35000 سیل دی وی بیسیک پی صحیح دو نو ګوره 35 دغ دو د دغ دو او درنګ دغ دو د درې کا سون دی نو زه به ګوره دلته کلیک کوم چې کلیک کوم دوه شی کړی سلیکټ آل دی مو دا ان چیک کړلو زه وته یم چې 35000 کې جست مو ټیک ولګول دا مونږ ته شو کا اوکې مې کړل صرف آکاس ونه مونږ ته فلټر کړل چې کوم 35000 سي دري وا دلته مې بیا کلیک کړل کلیئر فلټرینګ مې کړو دا رنګ ګوره کوي کا سي چې مونږ له دا کوم امپلویز دی دای په اسینډینګ ډیسینډینګ اورډر کې شینو ګوره دلته کلیک کا سورت اے ٹو زیڈ چې په دامه څنګه کلیک کړو د اے ولا اول شول مطلب اے ٹو زیڈ کې کړو صحیح دو ګوره کا زیڈ ٹو اے کم یونس پی موسی برابر وشي دو برا مودل تک کلیک کړو دلته مې چې کلیک کړو څه وته يم چې زیڈ ٹو اے باندې سورت کا صحیح دو ګوره یونس یې برابر کړو مو سره ټیک تو نو زه څه کوم ګوره بیا ټول ار سه کنټرول زیډ کوم یو څو نور شي نه زه توسل خیل غوړم هغه د ادي اوس ګورو د ټیبل زبه آیا دلته مې انزرټ لار سم دلته په کلیک کوم بیا به مو سر سی نه د مو سه شارټ کټ میتھډ هم شتا ګوره کا په ټیبل باندې زم ماوس را ولم نو ماوس لون دی وسلی کلی ټیبل او کنټرول پلس ټی ګوره کنټرول پلس ټی یعنی کا کنټرول او ټی زی کیبورډ نو هم دا غا صحیح دی مو سه به ټیبل جوړ شي ګوره دلته مو کلیک کړو مو کیبورډ نه ز کنټرول او ټی پریس کوم نو دلته مو سره او ماغه کریټ ټیبل آپشن راغلو او ماغه ډایالوګ باکس ته چې اوکی کم ټیبل اپلای شو دوباره مې کنټرول زیټ کړو د مو سه یو
بل شارټ کټ هم شته چې هغه ته کنټرول ال یا یعنی کا کنټرول او ال ز پریس کم د مو سره بیا هم اومغه اپشن رسی کریټ ټیبل ولا ګوره کنټرول او ال مو کیبورډ نه دازل پریس کړل ګوره مو سره بیا اومغه رینج راغلو ما کریټ ټیبل او ما ډایالوګ باکس مو دازل اوکی کړل مو سره بیا ټیبل ولا کیدلو ټیک ها ګوره یو بل شی لا سوچ کوم دا کنټرول زیټ کړل چې ټیبل کړل د مو سره نشته نو ګوره مو سره ټیپ سودی هوم د انزرټ ته پیج لے اوټ ته فارمولا دو ډیټا د ریویو د ویو د خو ګوره کزه څنګه کنټرول ټی کم یعنی ټیبل پی اپلای کم همو سبي ډیزاین یو ټیبل شي ګوره کنټرول ټی مې کړلو بر عدل ته ګوره چې څنګه اوکی کم دلته به موږ سره ډیزاین ټیبل هم ټیب هم روشي دمو اوکی کړو چې اوکی مې کړو بدل دو ډیزاین ټیب د موږ سره ورو یعنی د دې کې چې ټیبل ریلیټډ نور فیچرز دي نور فیچرز څنګه ګوره دغه اټومیټیک د خپل هډینګ کلر ور کړو رول یو کلر شي کم د لایټ بلو کړي دو بلا وایټ لایټ بلو وایټ صحیح نو دغه ځنه ګوره که تاسو دا باندې کلیک کاو نو موږ سره دا رو وایز ټول ډیزاین چینج کیږي ګوره صحیح نو چې په کوم باندې کلیک کای ګوره په اپلای کیږي او کته چې نه ټول موږ لا شو شي په دا باندې کلیک کنو مور اپشنز کې تاسو را دی ګوره ډیر ډیزاینز دي چې کوم دې پتا کې خوښ وي هغه سلیکټ کړئ سپوز دې مو دا خوښ شو صحیح نو دا رنګ کدل تک کلیک کې ته نیو ټیبل سټایل کې خپل خوښ سټایل هم ورکول شي په دا کلیک کې دلته ګوره فارمټس دي تاسو سره دلته نو ما هم د خپل خوښ ورکول شي په فارمټ کې دنه تاسو سره کلرینګ دا رنګ بورډرز دا هر څه ته بده باندې اپلای کولای شي مو سره سیستم لک سلو کړو وې د شي نو ډایالوګ باکس ورو زی دا رو اته لو دي کې بورډر هم کولای شي فل هم کولای شي دا هر څه تاسو کولای شو ټیک ته نو چې دا بیا تاسو اوکی کو دلته به تاسو سره پر د سټایلز کې یو خپل سټایل روشي صحیح فل حال زه څه کوم وګورم ما غو وخت نه سټایل چې کوم دا لټ سپوز دا مو اپلای کړلو اوس ګوره د کې مو سره سټایلز نه لو نور فیچرز دي نور فیچرز کوم دي ګور دلته موږ سره هډر رول کې دلته کدا ټیک ان چیک کم زې موږ سره د هډر رول دا موږ سره ختم شي ګور مو ان چیک کړو ختم شو چیک مې بیا ولګول بیا روغلا فرست کولم کې کا چیک ولګوم دې مطلب دا شي دا پهل نه کولم دا د موږ سره چې کا د سیو هایلایټ پی کی بولډ بیم کی صحیح یو خپل کلر به ویر کی ګور مو فرست کولم چې څنګه کړو بدل دو هایلایټ هم کړو بولډ هم کړو ټیکست ټیک تو کنه ان چیک مې کړو بیا لوړل صحیح ګور لاست کولم کا کم دې موږ سره دا هایلایټ کی بولډ بی کی ګوره لاسټ کولم چې څنګه سلیکشن ضرورت نشته چې لاسټ کولم کې څنګه چیک ولګوم ودل دوی موږ سره هغه هایلایټ کړو بیا مې ان چیک کړو نیکسټ موږ سره چې دلته ګوره بینډډ روز کې یو ټیک لګیدلې ده او بینډډ کولمز کې ټیک نه لګیدلې ای بینډډ روز مطلب څه دی یو سټایل دی چې ګوره یو د مارک وی یو رنگ کلر او بل دی بیا لګ لایټ وی یو د ډارک وی بل دی لایټ وی ګوره کزه ته اورې کم نو ټول به موږ سره په یوالي کې شي صحیح شولا ودل ټول وایټ شول خو کدو بوره زه پتا کې کلیک وکم ګوره بیا موږ سره دوا مطلب مارک کړل ټیک تو دوباره ګوره به موږ سره بینډډ کولمز دي نو لټ سپوز ګوره مو دا ان چیک کړل پتا کې بوست اوسل لګ صحیح پتا ولګي کا پتا ګوره زه چیک ولګم نو ګوره موږ سره کالمونه بینډډ کړل ګوره یو کالم دې موږ سره ډارک کړو بل وایټ بل ډارک بل وایټ صحیح دو دا رنګ کا وسره بینډډ روز کم نو ګوره دې موږ سره روز هم په اپلای شو ټیک تو مطلب پتا طریقہ باندې تاسو دا هم کولای شو بای ډیفالت مې بیا پرې خو نیکسټ کوم امپورټنت دې موږ سره پدې کې هغه ټوټل رو ټوټل رو د موږ سره یو داسې فیچر دی پدا کې کوم دا اپلای کو پدا باندې نو موږ سره ټوټل بای ډیفالت شی و کی چې څومره د فیدو دا ایریا دا به موږ سره ټوټل سلیکټ کی ګورم مو سلیکشن چې څنګه وکړو د مایکروسافټ ایکسل سټیټس بار کا تاسو ګورم مو ته ایورج هم شو کړو چې شی دی 40818 د موږ سره ایورج دی کاونټ سره دی 11 یعنی 11 امپلویز دي د موږ سره ریکارډز دي ټیک ټاپ اصل کې پدې کې دوا ایمټی دي صحیح ده دوا پکې ایمټی دي یو دا ایمټی مو دا پرې خای دی جان بوچ کر او یو 11 نمبر پر خی جان بوچ کر صحیح دو او بیت شی دی کلی ټوټل سم څومره مطلب ټوټل پی څومره کای اورګنایزیشن نو غت شی 449001 روپے د سی دی د اورګنایزیشن نه ټیک تو نو اوس زڅ کوم ګوره چې څنګه ټوټل رو اپلای کم د مونږ سره د ټوټل پی کالکولیټ کی دلته په دخصل کې یو ایکسترا رو به جنریټ کی او مونږ سره په سم کې د 449001 روپے دا به روشي ګوره مو ټوټل باندې څنګه کلیک کړلو ودل دو اٹومیټیکلی دو ټوټل جنریټ کړلو لا او روی کړلو صحیح شولا 449001 نو فویدای څه شولا زلګ د ډیزاین چینج کوم یو بل خو خوم چې لګ زنه شین موږ لا واضح کورا شي مو پتا کلیک کړلو صحیح نو خو زګورا
آیا مونږ به بس جست اومدا ټوټل پی به مونږ صدا سلیکټ کای نه دیکه تو سره ډیر فیچرز دی ګوره تاسو داسم کولای شو چې په دا ټوټل پی کې زیاتا پیسو کا خلی میکس ام کالکولیټ کولای شو دلته ګوره کلیک کا چې دلته کلیک کیوز د مونږ سره سم راغلی چې په دا ډراپ ډاون لیست باندې څنګه کلیک کم نور فیچرز د مونږ سره راغل ګوره سې ایوریج سورا دی د ټوټل مطلب دغه کالم چې څومره راغونی دو ایوریج سورا ګوره چې په دا مې څنګه کلیک کړو ماین 40818 ایوریج د مونږ سره راغلو ګوره چې کله مو سلیکشن کړو په سټیټس بار باندې مو سره غړي ویني 40818 ټیک تو دا رنګ کا څوکي چې میکسیمم ویلیو د پدا کې موږ لا فایند اوټ شینو ګوره بای ډیفالت لیټ سپوز ته اوس رب یو غټ ټیبل وی چې پکې ډیر روګونی بي صحیح نو نو چې ډیر روګونی وی ډیر ریکارډز بي موږ پکې میکسیمم او مینیمم څنګه وینو نه بي وینو کنه دا خو چون کې لګ دی مول اوس پاته ولګی دا نو ګوره دلته تاسو په دا باندې کا کلیک کو او دلته ډراپ ډاون باندې څنګه کلیک کینو ګوره کا په میکس باندې کلیک کوم له میکسیمم ویلیو روکړه او ګوره کا په مین باندې کلیک کوم مینیمم ویلیو مولا روکړه 24500 دا رنګ ګوره کا کاونټ نمبرز باندې ز کلیک کوم نو چې څومره نمبرز اف امپلویز دی مو سره ریکارډ دی یا مولا فایند اوټ ګوره 1 2 3 4 5 6 7 او دا ایم ٹی نا 8 9 او دا 10 11 صحیح دی نه 11 ټوټل صحیح دی صحیح ایم ٹی دا مو سره نه کیلکولیټ کیږي په دې کې دا رنګ ګوره کا کاونټ کم په کاونټ کم د مو سره 11 راغلو صحیح دی کاونټ او نمبرز کې فرق دی ڈفرنس تھے سر ڈفرنس تھے اگر دلتا سب تو اسلا پتا ٹیکس ڈیٹا کے بیا واضح کام صحیح دو نمبرس پر نومیریکل ویلیو بانم کور کئی اوپر نمبرس چکم دے دا اونلی پر نومیریکل ویلیو کور کئی اوپر سٹرنگ یہ نہ کہی یعنی پر ٹیکسٹ بانے او کاؤنٹ او نمبرس دات ورڈ بانے دلتا پر نومیریک بانم کئی مطلب دات ورڈ پتا نومیریک سٹل فیلڈز بانے اپلائی کی گی روز بانے ٹھیک تو خو کچیرے پر سٹرنگ بانے یعنی ٹیکس بانے زی اپلائی کول غرم نو کاؤنٹ نمبرس باغی کور نہ کئی اگر بانے مونگ بیا کاؤنٹ اپلائی کو نو مونگ لا کاؤنٹنگ کی اگر چکم کم دے پا نیمز بانیم کور کئی ٹھیک زا اس کام بیا دوباره مو دا سم کړل اوس کا یو کاسی چې نه موږ سره مطلب میډیکل الاونس څومره چې د دغه ډپارټمنټ نه صحیح شولا نو میډیکل الاونس دلته ګوره کا ته کلیک وکي دلته تو سره هر رو کې مطلب هر کالم کې ډراپ ډاون ورسي صحیح دو یعنی هر یو کالم تاسو کالکولیټ کولای شو خو بای ډیفالت دو تاسو لا لاست درکای ګوره کزه پتا باندې کلیک کم او په سم باندې کلیک کم نو ګوره مو سه دا میډیکل الاونس کالکولیټ کړو چې دی 46500 ګوره کزه دا ټول سلیکټ کم سټیټس بار باندې بم د موسی سم 46500 ورسی ویني ایوریج سور ارسی 42227.something او کاونټ ما 11 دی نو ګوره کا ایوریج زدل تا کالکولیټ کوم پر ډراپ ډاون باندې به کلیک کوم ګوره ایوریج باندې څنګه کلیک کوم نو ګوره 42227.27 د موسی ایوریج دی یعنی ایوریج میډیکل الاونس سی صحیح دو کا پتا باندې زه کلیک کوم او سم باندې کلیک کوم نو مولا پاته ولګا 46500 میډیکل الاونس د موږ سی ٹھیک تو ہاؤس ہاؤس الاؤنس سو رسی گورا پتا بنے کلک کا داریں گے سم کا داویم دے توسرا کالکولیٹ شی بیسک پے ٹوٹل سو رسی پتا بنے کلک کا سم کا داویم دے موسا کالکولیٹ شوا وہ کتی چھنا میکسیمم دے موسا سوری میکسیمم منیمم موکرل سم دو رسی موسرا بیسک پے 3,34,001 روپے مونا بیسک پے سی میکسیمم سو رسی گورا پتا کلک کا 55,000 یو کا سوڑی سوکھی اوڑی گورا دلتا دا سلیکٹ کا آئی ٹی مینیجر دا یونس سعید موت سو کرل دا مو دو گورا سم کرلو اوس ګوره چې کوم کاونټ او کاونټ نمبر ولا خبره واغه دی کې زیته اپلای کوم ګوره مو دا ټول سلیکټ کړل ایم ٹی ریکارڈس په دې کې هم نرسی مو سره خو کا کاونټ دلته وګوره دا 11 دی مو سره صحیح دو نو ګوره خزه دا دلته کالکولیټ کول غوړم په دا ټیک باندې کلیک کم او کاونټ نمبرز کم نو چون کې دا په نمبرز باندې اونلی اپلای کیږي مو سره به 0 روسی دا کولم کې یعنی 0 ریکارډز دي ګوره خزه دلته چیرته یو نمبر ولي کم اسې مې سول 45 نو ګوره لوند به مو سره دلته کاونټ 1 شي ګوره انټر مې کړو ودل دو 1 نو دا په نمبرز باندې اپلای کیږي صحیح شولا زبې بیا دا ټیکسټ به څنګه کاونټ کوم نو دلته به کلیک کی ډراپ ډاون لا به روشي او کاونټ نمبرز نه کاونټ باندې کلیک کنه اوس به موږ دا 11 روخي ودل دو دا رنګ په سټرینګ باندې دلته مې اپلای کیږي ودلته مې اپلای کیږي صحیح شولا نیکسټ د موږ سات شېدی اوس ګورو پتا کې د موږ سات نور هم فیچرز دي پتا ټیبلز کې یعنی دا ډیزاین کې صحیح دو یو خدای چې تاسو دا ایکسپورت کولای هم شو خو ایکسپورت کې د موږ سره په الحال زدا زګه تاسو نه شم ایکسپورت کولای چې دا چیر دا ایکسپورت کیږي شیر پوینټ لیس لاش هغه کیږي صحیح شو شیر پوینټ دې شه دا موږ سره مایکروسافت افیس کې یو ټول دی لکه څنګه مایکروسافت افیس کې د موږ سره ایکسل دی ایم اس ورډ دی پاور پوینټ دی ایکسس دی ٹھیک تو آؤٹ لک تھے نو دارنگ شیئر پوائنٹ ہوم پکے دے چھ نیٹورکنگ کے ڈیر امپورٹنٹ رول پلے کئی یار مونگ لوکل نیٹورک جوڑ کو پاگے کہ وہ سینٹرلائز شیئر پوائنٹ جوڑ کو آگا بھی ٹول سسٹمس رچے کم دے شیئر شی آگا فائل ٹھیک تو نو دا زکا فی الحال اتنا شم کھولے دامو اگنور کر دو نیکسٹ دے مونگ ساتھ شہ دے گورا
ریمو ډوپلیکیټ دا یو امپورټنٹ رول پلی کوي. ریمو ډوپلیکیټ لکه اوس ګوره په دا ټیبل کې جان بوچ کر مو ډوپلیکیټ ویلیو سوته دی. ګوره دا رو د موږ سره ټوله ډوپلیکیټ تو دی بلې صحیح دی. ګوره تین نمبر سیریل نمبر هم دی او تین دی هم دی نومی هم سی ایم دی ډیزیګنیشن ډپارټمنټ هر څه سی ایم دی. نو ګوره اوس ځکه ریمو ډوپلیکیټ باندې څنګه کلک کم نو مو سره آپشنز راغلو صحیح دی. په دې کې ریمو ډوپلیکیټ مو ایم ټی او دوی کرخم پریخي. ګوره آٹھ نمبر رو او گیارہ نمبر رو دی مو سره ډوپلیکیټ دی ویل چې دواړه ایم ټی دی کنه صحیح شو. خو چونکی سیریل ګارډ ور دی زه بیا سیریل د دو صحیح کم سوري دا مو کینسل کړلو دام آٹھ ته مو دلتم آٹھ کړلو صحیح. دواړه روز د مو سره دا هم ډوپلیکیټ شوی ایم ټی ایم ټی. نو ریمو ډوپلیکیټ څه کور کوي چې ډوپلیکیټ څومره ویلیو دی لټ سپو 100 دی نو 99 ته ختم کی یو به ته پرې دی. نو اوس د مو سره دوی دوی دی نو دا دوه دوه کې به دا مونږ له یو یو پرې دی صحیح شو. ګوره ریمو ډوپلیکیټ باندې مې چې څنګه کلیک کړل ټول ټیبل د مو سره سلیکټ شو. که په ټول ټیبل دی اپلای کړو نو په ټول ټیبل کې چې کوم ډوپلیکیشن دی هغه به ختم کی. او کته یې چې نه زب ان سلیکټ آل کا او صرف لټ سپوز په ډپارټمنټ باندې کوم. نو ګوره په ډپارټمنټ کولم کې د مو سره اډمن اډمن دوا دی اکاونټس درې دی آی ټی مو سره چل ور دی. نو دا به دا ټول ډیلیټ کی یو یو اډمن به پری دی صحیح شو. اډمن والا به یو پری دی اکاونټس والا به یو پری دی آی ټی والا به یو پری چې کله په یو کولم اپلای کوم. چونکہ زی اس پر ٹول ٹیبل اپلائی کوم نو پر ٹول ٹیبل کے موسا بھی جسٹ اس دا رول اوڑا شی او پر ایم ٹی روز کے بے وائی موسا لوڑا شی. گورا موچے سنگے اوکے کردو نو چھئی ون ڈوپلیکیٹ ویلیو فاؤنڈ او ریموو کردو. یہ وائی فاؤنڈ کردو آئی ریموو کردو کم آئی فاؤنڈ کردو دل تچ کوم ایم ٹی وا چونکہ گورا آٹھ نمبر بلا وا آئی ڈیلیٹ کردو دا عرفان کی اثر کے موسا بیل تچ مسٹیک شوائی وینی مسٹیک موچے شوائی دائی دی چھ کوم دا بیسک پیدو دا دے موسرا مو چینج لیکل یدو صحیح دو. او دلته دا ټوټل پیم چینج دو یغه مطابق نو زبې څو کم دا به کاپی کم دلته به پیسټ کم او سوري اول کنټرول زد زد کوم چې ایم ټی ویلیومز د مو سره شي او دلته دا څه کوم دا مې کاپی کړل او دلته مې پیسټ کړل او دا مې کاپی کړل بلکې الریډی پیسټ دی صحیح شو. نو دا روز د مو سره وړي ډوپلیکیټ شوی او ایم ټی د مو سره ګور دا او دا ډوپلیکیټ تو دا ډوپلیکیټ ګوره ریمو ډوپلیکیټس لسه څنګه راغلم دوباره بیا آل سلیکټ دا ځل به موسه ګوره دوا روز چې کوم د ریکارډ دا ډیلیټ کای مو چې څنګه اوکے کړلو چې شی یی ډوپلیکیټ ټو ډوپلیکیټ ویلیوز فاوند اینڈ ریموود 11 یونیک ویلیوز ریمیند اوکے صحیح شو. دا مو اوکے چې ګورو ګوره موسه عرفان یو پوتې شو او دارنګ 8 نمبر ایم ټی رو هم یو پوتې شو ابل ایم ټیم ختم کړل او ابل عرفان یې ختم کړلو ٹھیک. تو ګوره مو څو کړل دوباره ځته کوم ریمو ډوپلیکیټ باندې مو کلیک کړو زدا ځل سلیکټ آل نه کوم ان سلیکټ مې کړو زه وې د سیم چې ډیزیګنیشن چې کوم د مو سره دی صحیح شو ولا سوري کال راغل زدا ځل وې ته څه کوم زه وې د چې ډیزیګنیشن چې کوم د پاغه کې ډوپلیکیټ ګوره غا ډیلیټ کنو ګوره د کې مو سره منیجر دی یو به پری ډی او تقریبا درې دی هغه کې به یو پری ټول مې مو سره یو پټولو کې پری دی صحیح دو. مو ګوره چې بل څنګه کلیک کړو ودل دو د مو سره څالو ډوپلیکیټس ویلیو ختم کړل او موسا بالکل مطلب یونیک ویلیوز پوت شوی صحیح دو. ګوره کدل د بیا کلیک کم په ډیزاین کې د موږ سره شی کنورټ رینج دا یو لاست آپشن دی دا زه ډیسکس کول غوړم. خو هغه نه مخکې زه کنټرول زیډ زیډ کوم چې ټیبل د موږ سره ټول غاټ شي. ګوره هر څه په اپلای شول کنه کنورټ رینج څه کوي ټو رینج دا چې کله ته په ټیبل باندې هر څه اپلای کی ګوره موږ سره ډیټا کالکولیټ شول هر څه د موږ سره کالکولیټ شول. او که زه اوس کنورټ ټو رینج ووم نو دغه نه به د ټیبل فیچر ایسی شي د موږ سره به نارمل ویلیوز دا پوت شي صحیح دو. چې نارمل ویلیوز پوت شي کلر به دوم دا وی ڈیزائن دام بیا چینج کولی شي. ګوره مو کنورټ ټو رینج والو څه ویته چې ډو یو وانټ ټو کنورټ د ټیبل ټو ا نارمل رینج مو ته وچی یس. ګوره مو نه فلټرینګ او هر څه لوړلو کالکولیشن چې کوم د مو سره هغه پوت شو ټیک دو. او ا دې سره مو سره کوم ډیزائن ټیب و غام د مو لوړلو زکه چې رینج ار سم ختم کړل ټیک تو. نو دا رنګ ګوره کزه کنټرول زیټ کم بیا مو مغزلې مو سره وغلو په دې کې یو بل فیچر دی په ډیزائن کې دا ز صرف توسل ایم چې دا به بیا ته ډیسکس کوم سمرایز وذ پایوټ ټیبل صحیح دو. پایوټ ټیبل چونکه موږ سره یو اډوانس ټاپک دی هغه به موږ مخکې ډیسکس کوو نو فی الحال زه دا پرېدم. بل دې موږ سره پدې کې یو لاست آپشن چې کوم دی پراپرټي دی او ریسایز صحیح شو. پراپرټي کې موږ چیک کولای شو دلته ټیبل نیم چینج کولای شو. لیټ سپوز دې فائدہ څه چې زه نوم اور کوم لیټ سپوز مو دې نوم اور کړل صفدر ټیک شو. یعنی صفدر په نوم مو دا ټیبل جوړ کړو وګوره دلته مې کلیک کړو دا به اپلای شو دې فائدہ څه شوی د غری نیمینګ. لیټ سپوز ګورم مو سره څومره شیټس دي په دا ایکسل ورک بک کې ګوره دا سارت فلټر دی دلې دلې زه روغلم صحیح دو. کنډیشنل فارمیټ لا روغلم د مونه ا ټیبل چې چیرته مو په کوم شیټ جوړ کړی وای مونه بالکل ورک شو
چې ورک شو اوس زه څه کوم چون کې ټیبل نه نومه ور کړې و نو د موږ سره دا نیم باکس دی ویني نیم باکس که زه دلته کلیک کوم نو ګورم موږ سره اټومیټیکلی چې څومره شیونه له مو نومې ور کړې هغه د مو سره راغله نو مو یو له فلحال نومه ور کړې صفدر په نومه یو ټیبل دی چې په دا څنګه کلیک کوم ګورم مو یو مغزی لی زه راوسلم د هغه لرې ځینه صحیح شوله نو دې مطلب د رینیمنګ دا فایده وایي موږ سره صحیح ده ډیزاین له بیا راغلم ریسایز څه کور کوي که به دا زه کلیک کوم نو ټیبل دی تو سره ریسایز کېږي تو له آپشن دیر کی چې آیا دا ټول ټیبل کې ته ځنې شي ویرې دې لیکول غوړې نو ګوره زه به څه وکړم دوباره به سلیکشن دلته وکړم د لاسټ ټوټل پی به دینه زه خاتم کوم ټیک تو وګوره مو سره رینج بل جوړ شو ریسایز شو چې اوکې کوم مو سره ګوره ټوټل پی دا خاتم شو ریکارډ نه ختميږي صحیح شوله څنګه ختم شو اوس ګوره ډیزاین مو تاسو له وختي ډیزاین ټیپ کلر چې کله ټیبل اپلای شي مطلب که په دا ایریا کې زه کلیکنګ کوم ګوره مو سره ډیزاین ټیپ شته خو که زه دغه ایریا کې کلیک کوم مو سره ډیزاین ټیپ لوړو مینس چې دا اوس د ټیبل حصہ نشوله صحیح شوله مو رینج نه وخه ټیک تو ګوره که زه دوباره په ټیبل کلیک کوم او دلته ډیزاین لروشم او اوس ریسایز ټیبل بیا کوم صحیح ده او دوباره نوی رینج ویر کوم او پکې دا ټوټل پی هم راولم نو ګوره د مو سره رینج نوی جوړ شو اوکې کوم نو بیا د مو سره غی ټیبل حصہ شوه اوس که په دې کې کلیک کوم نو ډیزاین وار څه بیرسي ټیک تو امید لرم چې په دا ویډیو باندې به بالکل تاسو پوه شوي ځکه چې مو بیخي د ډیټیلس را تاسو له هر څه ډسکس کړل صحیح ده د نیکسټ ویډیو سره به نیکسټ ټاپکس موږ ډسکس کوو امید لرم چې ویډیو به خوښه شوې وي که خوښه وي لایک ضرور کو په لایک باندې تاسو هیڅ نسی چینل سبسکرایب کو پدای تاسو هیڅ نسی یور دوسرے شیر کو پدای تاسو هیڅ نسی خلکو سره نالج سپریډ کو ټیک تو مونږ به نور خې خې ویډیو غونې جوړاو ان شاء الله فوټوشاپ هم زری لیس کوم پدا یو هفته نیمه کې ټیک تو پدا سره صبر حسین تاسو نه اجازه غوړي په الله سپورم الله حافظ.